محبت ته یې زړه کیږي خو یریږي که هر څومره رالویږي خو یریږي داسې نه ده چې په ما مینه نه ده سمما پسې خوریږي خو یریږي ستا په ظلم ستا په جبر ستا په لوبه ستا په ظلم ستا په جبر ستا په لوبه دلته هر سړی پوهیږي خو یریږي که هر څومره مونږ یری ذمواران مونږ ته پړه دي په رسۍ ذمواران هغو د لاسه قید دی چې ځان ګڼي د وطن د ازادۍ ذمواران یا ته یا هغه دی یا یې دواړه د پښتون د بربادۍ ذمواران السلام علیکم سلامونه نیکې له احترامات زما د یوټیوب ملګرو امید ساتم چې روغ جوړ به د ژوند په مزو کې به په خوشحالو کې به مونږ تاسو ته په نوې ویډیو سره راغلی یو په خوا کې ناز پلک ناز دی را سره اشرف علي دی را سره نو امید لرم چې د دې ویډیو نه به ډېر خوندونه واخلئ ویډیو تر اخره پورې ګورئ او څوک چې زموږ په چینل نوي دي نو چینل دې سبسکرایب کړي ډېره مننه غزل دی چې مزغو کې مې یو نیم سل وسوسې دي راپسې دي په وروستو باندې نځي راپسې دي راپسې دي زه ځمه که جومات ته که ساقي لکه جانان لا زه ځمه که جومات ته که ساقي لکه جانان لا اوږو باندې مې ناستې پرښتې دي راپسې دي ژوندون په مخه مخه اسرائیل او مرګ دي شاته ژوندون په مخه مخه اسرائیل او مرګ دي شاته انسان سوګدي دي منسوبې دي راپسې دي اشرفه زه هلته درتلی نشم ته زمونږ کلي ته راشه زه هلته درتلی نشم ته زمونږ کلي ته راشه خطونه او استازي د هغې دي راپسې دي بې شمېره ګناهونه د الله عذاب له بس دي بې شمېره ګناهونه د الله عذاب له بس دي سیلاب دی او توپان د زلزلې دي راپسې دي زه نه ځم اسکول ته هغې وې بابا په لاره زه نه ځم اسکول ته هغې وې بابا په لاره شیخان دی او په لاس کې تسبیح دي راپسې دي په یو خوا مې زړګی دی ډېر بې سره دی نادان دی په یو خوا مې زړګی دی ډېر بې سره دی نادان دی او بل خوا قسمونه دي توبې دي راپسې دي په یو خوا مې زړګی دی ډېر بې سره دی نادان دی او بل خوا قسمونه دي توبې دي راپسې دي په جیل کې چې د چا نه د ګناه تپوس مې وکړو په جیل کې چې د چا نه د ګناه تپوس مې وکړو وې دا د مور ازار دی او خیري دي راپسې دي خاکساره څه غربت څه مینتوب او څه غمونه خاکساره څه غربت څه مینتوب او څه غمونه خاکساره مړسل رنګه قیسې دي راپسې دي بل غزل دی چې محبت ته یې زړه کیږي خو یریږي که هر څومره رالویږي خو یریږي داسې نه ده چې په ما مینه نه ده سمما پسې خوریږي خو یریږي ستا په ظلم ستا په جبر ستا په لوبه ستا په ظلم ستا په جبر ستا په لوبه دلته هر سړی پوهیږي خو یریږي خوار غریب دی او کوټۍ د خاورو خوار غریب دی او کوټۍ د خاورو ډیر باران ته خوشحالیږي خو یریږي په منبر باندې د امن غزل وایي په منبر باندې د امن غزل وایي کوږ ملا کله سمیږي خو یریږي په بدماشي پښتونخوا کې دا استوګنه په بدماشي پښتونخوا کې دا استوګنه په ځوانۍ مې مور نازیږي خو یریږي چا وجلې چې د هغه منافقه چا وجلې چې دی هغه منافقه جنازه کې ودرېږي خو یریږي ستا خاکسار خو د حساب کتاب غم وخوړ ستا خاکسار خو د حساب کتاب غم وخوړ د مرګ نه یریږي خو یریږي که هر څومره رالویږي خو یریږي بل یو غزل دی که هر څومره مونږ یری ذمواران
که څومره مونږ یری ذمواران که هر څومره مونږ یری ذمواران مونږ ته پړه دي په رسۍ ذمواران هغو د لاسه قید دی چې ځان ګڼي د وطن د ازادۍ ذمواران یا ته یا هغه دی یا یې دواړه د پښتون د بربادۍ ذمواران یا ته یا هغه دی یا یې دواړه د پښتون د بربادۍ ذمواران یو غم دی یو ماښام دی یو ساقي دی د شرابو د پیالۍ ذمواران زمونږ د بدنامۍ سبب ته جوړ شو چې مو د نیکنامۍ ذمواران وړه د لا یقین کولی نشي رانه غواړي لیونۍ ذمواران نور څوک دی خو تقدیر دی او الله دی نور څوک دی خو تقدیر دی او الله دی د بې خونده زندګۍ ذمواران ټول دی مې د بابا د مور راوړي ټول دی مې د بابا د مور راوړي د بابا د دشمنۍ ذمواران یو وخت یو جانان دی بی ایمانه یو وخت یو جانان دی بی ایمانه د خاکسار د خوشحالۍ ذمواران بل غزل دی چې د مرګ یره به کله په ذهنونو ګرځېدا په وطن کې بې امني به په ویرونو ګرځېدا ژوند سو یو عذابو د بل واک د بل اختیارو داسې و لکه ډېر سپک په خیراتونو ګرځېدا هغه وس بوډۍ شوې ده چې یاد مې شي خفه شم په ځوانۍ کې چې به ډېره په ټوپونو ګرځېدا چې غریب شومه ډېر سپک شومه سلام مې هم څوک ناخلي چې غریب شومه ډېر سپک شومه سلام مې هم څوک ناخلي چې مالدار ومه دنیا په سلامونو ګرځېدا ازاري به خامخا په وطنونو ګرځېدو چې ابۍ ورته په کور کې په آهونو ګرځېدا ازاري به خامخا په وطنونو ګرځېدو چې ابۍ ورته په کور کې په آهونو ګرځېدا یا زه به تې خپوم یا زمانه به خپه وه دا ځواني که به هر څومره په نازونو ګرځېدا نفرت په مینه راغې هر یو کور او هر یو زړه ته حسد بغض او کینه چې په نیتونو ګرځېدا عشق مینه خپلولو د تقدیر نه پټ په پټه سره بلې تر ډالۍ عشق مینه خپلولو د تقدیر نه پټ په پټه یو پیغله به مدام په زیارتونو ګرځېدا د زړه مسلماني و په اوومه ځمکه دننه د صورت مسلماني په مخونو ګرځېدا د خاورې انقلاب لرئ زړه او ځان حاضرو د خاکسار د خیال وزر به په قبرونو ګرځېدا د خاورې انقلاب لرئ زړه او ځان حاضرو د خاکسار د خیال وزر به په قبرونو ګرځېدا بل غزل دی چې ستا د ښایست خو دومره زور دی چې توبه وباسه ستا د ښایست خو دومره زور دی چې توبه وباسه په زړه زما داسې راخور دی چې توبه وباسه ویلې زه او زما مینه چرته ته ملنګه ویلې زه او زما مینه چرته ته ملنګه راله راکړی پیغور دی چې توبه وباسه غریبي دومره چې ډوډۍ کله انګولی نه وي غریبي دومره چې ډوډۍ کله انګولی نه وي راکره حد نه زیات زوړ شکور دی چې توبه وباسه هغه معاشر او جهنم پکې لا بیله قصه هغه معاشر او جهنم پکې لا بیله قصه خبر د داسې وینو کور دی چې توبه وباسه په دغه کلي کې ادب شته خو حجرو کې ګورئ په دغه کلي کې ادب شته خو حجرو کې ګورئ په جوماتونو کې شور دی چې توبه وباسه او دغه سړی چې رنګ یې تور دی د سکرو په شان دی دغه سړی چې رنګ یې تور دی د سکرو په شان دی دغه سړی په نیت هم تور دی چې توبه وباسه او آخري مقطره چې وای خاکسار خوري د ګرانه راته خور په شان دی وای خاکسار خوري د ګرانه راته خور په شان دی او دومره ګرانې راته رور دی چې توبه وباسه بل غزل دی چې راځه د پاکې مینې چې یو بل له باور ورکړو
راځه د عشق ژوندون له چې یو نوی سحر ورکړو راځه د پاکې مینې چې یو بل له باور ورکړو راځه د عشق ژوندون له چې یو نوی سحر ورکړو راځه چې غم غلط کړو د دې غره چکر کې برا راځه چې خوشالو له لږ د کلي چکر ورکړو په ما او تا څوک نشته دی د زړه د خوږېدلو راځه چې چغه وباسو الله له خبر ورکړو په ما او تا څوک نشته دی د زړه د خوږېدلو راځه چې چغه وباسو الله له خبر ورکړو بیا هم به راولي د قربانۍ په نیت مونږ دلته بیا هم به راولي د قربانۍ په نیت مونږ دلته که لاړ شو مونږ افغان ته پنجابو له خیبر ورکړو قسمت که چېرې یو کړو د یووالي په منښته د کلي هرې پیغلې له به نوی څادر ورکړو راځه چې لاس کړوتاو به دې اختر کې د یو بله راځه چې لاس کړوتاو به دې اختر کې د یو بله راځه مبارکي چې مخامخ په اختر ورکړو راځه چې غمازیان په سبانه پسین لا هوکو راځه چې غمازیان په سبانه پسین لا هوکو راځه چې رقیبانو له اوبو کې زهر ورکړو جوړ غټ پتې شاعر کو مشهور به په دنیا کو ژوندون ویل خاکسار له به یو داسې هنر ورکړو راځه چې غم غلط کو د دې غره چکر کې برا راځه چې خوشالو له لږ د کلي چکر ورکړو زمونږ د کور کوڅه کې لیونی به ګرځېدو هغې وې که سمړ دی یو سړی به ګرځېدو زمونږ د کور کوڅه کې لیونی به ګرځېدو هغې وې که سمړ دی یو سړی به ګرځېدو زه ویښ به تر سهاره یو قلم یو به کتابو زه ویښ به تر سهاره یو قلم یو به کتابو او ټوله شپه کوټه کې تور لوګی به ګرځېدو آواز به د شپېلۍ و او شمارل به هغې ستوري آواز به د شپېلۍ و او شمارل به هغې ستوري په نیمه شپه په غره کې یو شپنکی به ګرځېدو زما سره خزان به و همیش په خوا او شا کې او یو مخ یې هغې سره سپرلی به ګرځېدو د شپږو روڼو خور و بل بهر د دروازې نه چې لا وړم غپل به یې غټ سپی به ګرځېدو او خاکسار به په جړاو چې یادونو به راګیر کو چې زه به یې کله ولیدم مسکې به ګرځېدو قد غزل قامت غزل سینا غزل او هار غزل رنگ غزل غرور غزل اقرار غزل انکار غزل وقت پیغل توب ځواني غزل شوخ سنگار غزل زړه غزل درزا غزل تادي غزل تلوار غزل فکر غزل غزل مستی غزل خمار غزل شب غزل شبنم غزل چمن غزل بهار غزل سترګې غزل